ملګرو په خیر مونږ یو هڅه شروع کړې ده اداغه د چې په پښتونخوا کې بلکې پورا پاکستان کې یو کوشش کوو چې نور خلکو ته هم ورسو چا چې کتاب لیکلی وي د دې مصنف سره کینو د ده د ژوند د ده دا ټول عمر دا ټول هڅه په دې باندې خبرې ورسره کوو بیا د کتاب لیکلو کې په دې ریسرچ کې په دا تحقیق کې په دې ټول سفر کې دا ټول بلکې دا ټول سفر کې د سوال دل څه زده کړل او څه راټول کړل په دې باندې خبرې ورسره کوو او دا ټول سفر یې څنګه تیر کړو کنه دا کتاب لیکلو ته او بل یو پورشن مونږ په دې یو حصہ دا یې خدا چې د کتاب کې دننه څه دي کم موضوعات دي او کم اړخونه د دې موضوعاتو چیړل شوي دي سپړل شوي دي نو نن بیا مونږ دا سکار وکړو چې دا باجوړ چې کم تاریخ باندې کم کتاب لیکلای شوای دی باجوړ د تاریخ پرانا کې دا مولانا خانزیب صاحب هغه د ریسرچ دی په دې باندې تاریخي ریسرچ دی په دې باندې مونږ موقع پیدا کړ مولانا خانزیب صاحب سره ما خو چې څنګه تاسو ته ووی چې مولانا صاحب تاسو وار ویدل چې مونږ د په دې پروګرام کې کوشش کوو چې د مصنف ژوند او بیا د ټول سفر چې د کتاب لیکلای دی تحقیق یې کړی دی دغه او بیا په کتاب کې دننه څه دي چې څومره هم مصنف راته ښکاره کول غواړي په دې کتاب نه او مقصدونه خو د دې تاسو ته ما وایي چې کتاب چیرته هم لیکلی شوی چې دا اسې پاتې نشي ټولو خلکو ته ورسي نو بیا به خلکو دلچسپي هم زیاتېږي او خلک به وایي اول خدا راته ووایي که نه چې تاسو باجوړ کې ټول خلک هم پېژني خو زه د خپل پروګرام د فارمیټ دپاره تاسو باجوړ کې د کم ځای او تعلیم او د خپل ځان متعلق لږ خبرې راته وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. مهران صاحب ډېره مننه ستاسو د راتګ. یقینا چې تاسو زمن د کتاب د لیکل سای او دا ډیره د خوشحالی خبره ده او باید چې د پښتونخوا په هر سیمه کې هم کتاب ولیکل شي نو دا غی لیکوال خامخا ستایل پکار دی. زمانم مولانا خانزیب دی او د پښتونخوا تاریخي سیمې د باجوړ سره زما تعلق دی. د ناوګۍ په سیمه کې زه پیدا شوی ما منګا په بنیادی توګه باندې په قبیله باندې ترکانی د باجوړ د سیمه په کومه غټه قبیله باندې چې مشتمل ده ترکانی دا د خاخیخي لاندې په سبزی ترکانی دا ټول یو عزیزان دي. عموما خو د پښتو لیکو یا د تاریخ لیکو د عام تور باندې زمونږ ادیبان کوي لیکوالان کوي خو موږ کوشش کوو د تاریخ په حواله باندې زده کوونکي طالب علمانی سبق زما دا د مدرسې علم ما چې کوم رسمي علم دی تقریبا 15-16 کال کې تر سره کیږي غما کړی دی او د سکول تعلیم ته لسم تر سره کیږي تاسو په کډه پګړې تړلې ده په مدرسې کې رسمي مولانا صحیح بیا د پښتنو مینا دا په سماجی رسانه باندې پښتون مولانا او پښتین مولانا بالکل بالکل او مطلب دا چې زمونږ سوچ دا دی چې دا خاور زمنګ دا د ولس زمنګ دی د دې تاریخ د دې غټه تاوان زمنګ دی. نو الحمدلله موږ ټول مسلمانانې په اسلام کې د هیڅ اختلاف نشته. په پښتنو کې یو هم به اسلام یا به مذهب سره نشته دی. مسله زمنګ اسلام مذهب نه دی په دې وخت کې بلکې زمنګ په دې خاور باندې مسائل دي او دغه مسائلو بنیاد به چې کم جوړ دی نو هغه دا دی چې موږ د ډېرو مشکلاتو سره مخې په دې خپل خاوره باندې او دا مشکلات دا ستونزې په دې خاوره دا اتفاقي نه دي یو دم نه دي پیدا د دې شاده ډېر لاملونه دي بنیادی وجوهات دي. نو یو کم کمی چې موږ یینو د خپل ولس د شعور په حواله د خپل ټولنې د پرمختګ په حواله نو هغه دا ده چې د کتاب او د لیک لوس سره زموږ د ولس اړیکه ختمه شوې ده. یعنی کتاب کتنه یا به په دا کتاب ما په پښتو کې لیکلې دي تاسو ډېر کم اوري چې کم د یو دینی مدرسې نه مذهبي مدرسې نه یو سړی پاري ما زما بخنه غوړم تاسو د دې پروګرام فارمیټ دا نه دی چې زه به سوالونه کوم تاسو جواب راکوم زه به یو خبره درته کېده تاسو به خبره کړئ خو یو سوال بنیادی دا دی چې دا خبره پکې ضروری راته وکړي چې د کم وخت نه
تاسو بیا تاریخی کتاب لیکل لکه دا چې کم هم تاسو لیکل دا سوچ راغې د مدرسې په دوران کې ک تاسو چې کله اغه نه فارغ شوي او بل دا هم راته وای چې خاص کر په پښتو کې لیک دا دا دوه مهم سوال دا ډېره بنیادی ده. زه د مدرسې نه تقریبا 3 کاله کېږي چې زه فارغ شوی یم، او دا غې نه پس ام د کتاب سمنګاړي کې ساتلې ده. به د پښتو سره د تړون یا د پښتو د ادب سره یا د خپل خاورې د مسایلو سره زما چې بنیادی تړون رالی، نو تقریبا 2015 او شپږ کې زمنګ په دې سیمه باندې یو جنگي چاپیریال جوړ شو او تشدد رالی، او په هغه کې دار سمنګ لیدل د خپل سترګو زمنګ تیرېدل. دا څو کاله مسلسل د حالاتو، خو په دې ټولو حالاتو کې موږ د خپل سیمې نه وتلي نه دلته کې وو، ارڅم پستر غبانی ولیدان. نو دې حالاتو زما د پښتو ژبې سره او د خپل ولس د خاورې د مسایلو سره عقیدتا تړون راوستلو، دا یو بدلون په دې حالاتو کې ډیر زیات ضرورت په بنیاد باندې. یعنی موږ دا ولیدل کنه چې پښتانه لکه د کومه ګنا کړی دا، یا په باجوړ کې کم کافی روسی کې چې دلته دا جنگ نه ختمیږي، دلته دا ولس په کډو باندې شو، وجه سره مسایل سدي بې چې موږ لیدل. نو موږ په سیاسي توګه باندې ډېر کم خلک د سیدل چې هغه د پښتنو د پاره غږ کوي، هغه د جنگ په ضد باندې غږ کوي، هغه د ولس خاورې غږ کولو واحد د باچا خان بابا د فکر او د سوچ سره تړل شوی چې کم خلکو دا غي خبره به موږ اوریدل، چې هغه زمونږ په حالات وغږېدل، زمونږ په دې وطن باندې غږېدل. نو دې زمونږ سره نور هم ډېر داسې په ولس کې یو مزل وکړلو، خلک یې متوجه کړو چې مسله خدا دا سړی هغه دی چې زما په دینن باندې غږیږي، زما په مسله باندې خبره کوي. نو دې سره د دې خپلې ژبې سره زمنګ تړون رالی، د دې خپلې ژبې سره زما یو ارادتي مینه هم پیدا شوه د پښتو ادب سره، د دې کتاب سره. به یو وخت داسې رالی چې د باجوړ دا سیمه ډېره تاریخي سیمه ده مهران صاحب، یعنی د پېښور پوهنتون او د امریکې د یو پوهنتون په مرسته دلته کې په لرغونی آثار باندې څېړنه شوې ده، او دلته زمنګ سغار او سمڅې را سره دي. په ټول باجوړ کې تقریبا څه د پاسه 300 غار سمڅې چې کوم دی دا موندل شوې دي، په دې کې څه په 15 دېش باندې څېړنې شوې دي، او په دغه سمڅو کې لرغونی ژوند چې کوم میلاو شوې دي، څېړل شوې دي، هغه د حجري دور یعنی د کاڼي د دور چې کوم دی، نو هغه په زرګونو کلونو باندې پخوانی دی، قبل از تاریخ دوره ده. دغه دور تاریخ چې کوم دی دا هم په باجوړ کې مندل شوی دی. ها په دې لګره ته وای داس مڅې د څومره سایز دی او څومره غپه کې مندل شوی دی. دا په دې کې زه د یو سمڅې خبره به تاسو کوم، زمنګ سدل ته ناوګي کې د کمانګر یو دره ده، ډیر مادنیات دی، قدرتي شتمنه ده، آباد ده، ځنګلي پکې دي. په دې کې سمڅې دی، په دې کې څېړنه شوی ده، په دې کې یو سمڅه ده او دومره لوی ده چې تیر وخت کله دا جګړې دلته کې رالی، نو باقاعده یو سمت چې کوم د وسلوالو مرکز په هغې کې، هغې کې ډېر دا خلک به اوسېدل، او دومره کولاوالی دی چې هغې ته ګاډي ننوځي، دننه کېږي قدرتي. نو دا د زرګونو کالو د ژوند آثار په دغه سمڅو کې وموندل شو. نو دا مطلب زما دا دی چې د باجوړ دا سیمه ډېره تاریخي وه، خو چې کله به موږ به دې لرالو چې یاره د باجوړ په تاریخ لیک شته که نشته، دی یو مستند لیک مونږ ته به نه میلاوېدو. مونږ چې کله به ګورو د خپل جغرافي تر باجوړ نه د سواته پورې، د سوات او د باجوړ دا جغرافیه هم یو ده، قام قبیله هم یو ده، ژبه د سورم یو ده، مذهب کلتور هم یو ده، او آب و هوا هم زمونږ یو ده. خو د سوات په تاریخ باندې یو سل او لس کتابونه لیکل شوي دي. یعنی مونږ اکثر وایو کنه سوات مخکې تللی دی او سوات تعلیم کړی دی، دا څه په یو دم باندې نه دي شوي، یو عمل دی، یو عمل دی را روان دی. او یو سلس کتابونو معنی داره چې یو سلس کال زمنګ نه غسوات مخ کې مزل کړي دي، او د باجوړ په تاریخ باندې په پښتو کې مونږ ته یو کتاب نه میلاوي دو، یو کتاب نه. تاسو چې دا کار کوو د اهمیت ما ویروي کنه چې تاسو دې سفر ته راځئ، نو تاسو چې دا کار کوو نو دا تحقیق کوم کو، نو زیاتر مواد د تحقیق د پاره د کم اړخونو تاسو ته میلاوي شو یا په کومه ژبه کې مینه؟ بالکل، زما خپل یو سوچ دا، زمنګ باجوړ کې ډیر داسې پوهان منګ لیدل، با مشران دانشوران چې هغه پاړه به منګ ورېدل چې هغه په باجوړ باندې کتاب لیکي. تقریبا 13 کال منګ دا هغه په دې انتظار باندې، بیا دا ټول خوار سره خو له منګ لاړو مشورې میلاویدل به مساو کړ، او میدان ته کار اچا نه راوړلو. نو بیا د ملګرو سمنګ مشوره وکړه، دلته زمنګ بل د ځوانانو یو ټولنه جوړه و، درنا ملګرو په نام سټډي سرکل به کېدلی، باغې کې به دا ډیسکشن مباحثه را لچیرا او څاملی څه کول غواړي
مثال بل یو سړی لکه د بلها د سیزوانان زمنګ په هنتونونو کې وو چې هغه د باجوړ په مختلف اړخونو باندې بچړنه کوله خو څه به مخې ته نه وو هغه چړنې الته په هنتونونو کې زمنګ د شند ښکار وی دا کتاب چې ما ولې نو تقریبا د 40-50 نه زیات ځوانانو د باجوړ په مختلفو تاریخي دورو باندې چړنې کوي د انفل او داسي او بیا د یونیورسيټي کې پراتی وی او پبلش شوی نه لکه مخې ته نه دی راغلی او مطلب دا رې چې یو توجه هم د دې سره رااله نو موږ دا مشوره وکړه ملګرو سره د سید په هانو سره چیرې د دې کار د پاره د منګ یو هڅه وکړو یو څه خو به مخې ته راوړو کنه یو په پښتو کې لیکل زمنګ مقصد داري چې د خپلې ژبې په لور باندې دا ولس متوجي کو دا ته وایي چې پښتو کې لیکل کتاب لیکل کیږي کتل کیږي هم او به مطلب داري چې د پښتو په اړه خو دا یو تصور جوړ کړی شو چې دا جهنمی ژبه ده دا د دوزخ ژبه ده نو موږ دا ثابتول غوښتل چې را د مدرسې نه موږ راغلي او د اسلام په هلرو په دې پښتو کې لیکل کوم دا مسلمان ژبه ده دا علمی ژبه هم ده دا تاریخي ژبه ده تاریخي ژبه نو همدغه لاملونو چې دغه په وجه را دي کتاب اراده موږ وکړو د نن نه دوه درې کال مخکې دا مخې ته موږ راوړلو بیا په لیکلو کې په موادو کې هم ډېر مشکلاتو مرسته ډېره چا وکړه په دې کې څنګه مرسته وشوله سره بالکل پدې کې یعنی زمنګ سډیر داسې تاریخي حواله د باجوړ په حواله چې هغه سینه په سینه زمنګ د مشران او روایتونو پدې کې ډېر مشران ما په دې کتاب کې هم ذکر کړی دي موږ دا غي سناس او مجلسونو کړو دا غي ویناوي چې کوم دی موږ دا تاریخي تړون پرانا کې راغونډ کړو چې څه مناسب او تصدیق کېدل مناسب دا غي امکانات او ناغم راغونډ کړو نو ډیر داسې قامي ولسی مذهبي مشران زمنګ چې هغه سسنه څاخور او تاریخ هغه راغون کړلو او دا غي سره ما چې کوم یو زیار رانیول نو تقریبا د 15 شل کال نه ما جوړ په تاریخ ما معلومات را جمع کول خو د کتاب ارادم نه و چې ارادم کله وکړل نو به تقریبا 2 کال دی کتاب تمام مسلسل به وخت ورکړي هلکه د کتاب راغونډول ټول ټیم 2 کال 2 کال ټیم نو تاسو چې وو چې دلته د یونیورسيټي چې کوم دغه کتابونه یا دغه سیډنې د دین تاسو ته څومره مدد میلاو شو یو خو تاسو وی چې دلته چې سینه په سینه کم تاریخ راغلی او بیا یو خدا غټه حصہ وا نو څومره هغه د یونیورسيټي په هنتو نظم مقصد دا دی چې د دې سیړنو د ځوانانو اراده وا خو چا کول نو یعنی مخ ته تسونه بالکل ټیک هو دا کتاب چې کله مخ ته رااله نو دا دیش سلويخ ځوانان داغه نه پس پدی اړه باندې لاړ څوک د باجوړ په تجارتو لارو باندې وسېړنه کوي څوک د دې په آثار قدیمه باندې وسېړنه کوي څوک د باجوړ دلته تاریخي دورې دي زمنګ سره مغول دور پاتې شوې دي د سکندر دور پاتې شوې دي داسې د بودمت دور پاتې شوې دي د پیرنګي دورې پاتې شوې دي په دې مختلفو ادوارو باندې وسېړنې روانې شوې نو د دې کتاب دراتلو نه پس د باجوړ د تاریخ په حواله باندې کار شروع شو لکه څنګه چې په سواد کې مخې ته تللی دی صحیح ډیر من اوس پدې کې ما خو تاسو نه زکه دا ټول سفر تاسو کو چې دا خلکو ته معلوم هم شي چې کتابه سه ټوکې هم نه دي مطلب لیکل او دا دومره تحقیق اوس پدې کتاب کې یو دوه درې داسې موضوع راته وای چې لکه اروېدون کې او خاص کر زه ما خو لوسته هم د خو چې زه لک پوي شمه چې دا کتاب د څه شي چاپیر راتاوی کتاب تقریبا زمنګ څه په 350 پانو باندې دا مشتمل دی ګول اسبابونه دی په دې کتاب کې او د دې سره ځنی څه تاریخي انزورونه هم دي د باجوړ په حواله چې موږ ته مخې ته راغل ملاویدل ناغه په کېشته دي او د کتاب شروع په دې باندې نه چې را باجوړ ته باجوړ ولي وي دا هم یعنی د سیمو زمنګ د پښتنو نمونه چې کوم دی لکه شاته څه تاریخي وجوهات هم لري د ډیرو تاریخي تړون هم شته دي څه خو پاکستان په سیلوبا جوړه کړی دا مونږ جن سیمو په ځنې واقعي څه غل لري او څه شتم دی ګانا او مطلب دا رې چې د باجوړ د دینوم ډیره تاریخي څېړنه مونږ کړی 15 شپه وجوهات مونږه تاریخي علمي مخې ته وروړي چې هغه مستند دي او پاغي باندې څنګه سې اطمینان سړی ته کېدل شي دا غي سره دلته د باجوړ یعنی دا سیمه چې کوم ده لکه دا ځان له جزیره نه د پښتونخوا وطن برخه ده کم تاریخ شری پښتونخوا وطن دی ناغه دلته دی خودی کتاب کې ځانګړتیا موږ دا کړی دا چې زمنګ اوس وخت کې عمومي چې کم د سیمو تاریخ لیکل کیږي نو اکثرا د دې قبيلو د خيلونو د شجرو د تفصيلات دي دا یو جنجالي کار دی به مقصد کار دی موږ دغه قبيلو د تاریخ سره سره چې کم دی د باجوړ تاریخ د قامي تاریخ سره تړلې دي یعنی قامي تاریخ اړه خې دی چې یو جغرافي
بل دای په جغرافیه نه بس بیا نسلی تاریخ نسلی او بیا او بل سیاسی قامی تاریخ قامی او سیاسی تاریخ یعنی دا ټول دورونه موږ راغونډو تاسو د کتاب بیا دا کتاب په دې باندې مشتمل دی او په دې کې مختلف لکه دلته د خانیزم یو دوره پاتې شوې ده نو دلته با جوړ کې کچانه د پوس کې چیرې خان او یا خانیزم دا په تاریخ کې څه دی نو په دې څوک پوی نه وو د مغول دور کې دې څه دی د کردار څه دی د پیرنګي دور کې څه دی د پاکستان دور کې څه دی یا دلته ملکیزم څه دی ملک څه پاتې شوی دی نو دا ټولې دورې موږ راسپړلې دي د اولس نه تر وسه پورې او دا غي څړنه هم کړي د اولس هم کوشش کړي چې پوی کو په دې باندې په دې باندې خبر شي داسې فولکلوري چې کم زمنګا اولسي ادب دی سندرې دي ډېرې د باجوړ په حواله باندې د پرحت په طبیعت اور د باجوړ ګلونه یا داسې د بخمنیر د جرمنی ټقه رازینه یا ناوګۍ مومن دورانه کړله یا داسې نور ډېرې سندرې دي اولسي چې دا غي هغه پس منظر شالید هم داسې مستند چاته نو معلوم نو دغه ولسی ادب هم موږ راخیستی د تاریخ سره هم تړلې دی بیا د هغې تاریخ دور ته علم کړی دی او هغه هم دلته واضحه کړې ده او دغه سندرې دغه ولسی ادب وضاحت هم پکې ورسره وسته. اخیری سوال یو خو ماته دا اندازه ولګېدله چې د دې موږ چې کله د تاریخ تقسیم کوو که نه یو خو دا تقسیم و چې ما تاسو ته جغرافیې سره تاریخ نسلي تاریخ بیا سیاسي تاریخ خو یو بل تقسیم هم کوو یو دی چې کوم رایل هیسټري یا ایلیټ هیسټري وي او بل د مطلب خاص کر د خانانو د بادشاهانو د درباریانو د جنگونو تاریخ وي یو وی سبالټن هیسټري د خلکو تاریخ چوي کنه خلکو اوسېدل څنګه ژوند یې څنګه وو څه لباس څه خوراک او خپلې مطلب ادارې څنګه وي کنه نو ماته دا اندازه ولګ چې ستاسو کتاب د دواړو مکس دی لکه دواړو پکې دواړه پکې شته د دې نه ماته اندازه خو اخري سوال دا دی چې د خلکو د پښتنو ستاسو ته خبرګون څنګه و چې تاسو ریاکشن څنګه و او تاسو ته د خلکو فیډبیک څنګه و رائے څنګه و چې دا کتاب مخې ته راغی د کتاب د ستاینه و پکې نو د راتلو نه پس یعنی مایوسی خو موږ په یو کار کې هم نه کوو نه موږ د خپل ولس نه ګیله کوو نه خپګان کوو ځکه مسائل په دې ولس کې د ډیر وخت نه جوړ کړی شوی دا یو کتاب باندې د مینځ نه زی نه موږ دا تمه لرو غنه چې دا یو کتاب دی او بس دا د راتلو سره د اخیستل شوی دی یا ختم شوی وي هو مطلب دا چې د دې کتاب د راتلو سره پوره د ولس توجه او پام هم را وګرځیدو لکه زه دا غي مثال دا ورکول شم چې زمنګ څومره هم زده کوون کې دی په پوهنتونونو کې نو هغه ډیر متوجه د خپل تاریخ په حواله او هغه ته د یو اړخ نه میلاوي دو چې په هغه غي مطمئن کېدلې نو دا کتابو د باجوړ چې څومره هم لوستي خلک دي کاغذ ځوانان دي کاغذ استادان دي کاغذ عالمان دي د ټولو دا کتاب اخیستې دي کتلې هم دې موږ ته په داد هم را کوي ستاینه هم داغي کوي او زمونږ اراده دار چې دا موږ اردو ژبه ته هم واړو انګریزي ته هم واړو په دې کې نور کمې بشي هم چې ممکن کېدلی شي او دا سي نور اډیشن هم د دې مخې ته راشي چې ولست دا کتاب نور هم نه وځي ډیر مننه او ډیر خپل په دې باندې لکه زما هم لکه نور فکرونه را راویښ شول خاص کر دا فکر مې ډیر راویښ شو چې څوک به زمونږ نه خپل تاریخ پټوي څوک به زمونږ نه خپل سیمې خپل پرون زمونږ تیر شوی زمونږ په معاشره کې څومره ادارې وي خلکو ژوند څنګه و سیاست هم څنګه و څوک به پټوي خو پټول نه شي هڅه روانه ده باید داسې ده چې د پښتنو په نورو سیمو کې هم په واړه واړه سطح باندې لکه تاسو بجاوړ خو خیر وړوکې ځای نه ده خو بیا هم په دې باندې وړوکې ځای باندې ډېر تحقیق شوی دی او یو پوره غم مخې ته راغلی دی ملګرو دا ما تاسو ته وویل چې دا یو کوشش کوو چې موږ جاری وساتو په دې پښتونخوا کې په دې پاکستان کې څومره لیک شوی دی او داسې لیک چې مطلب شاته یو فکر هم لري که نه هسې لیک نه دی شوی او تحقیق هم لري دا ستاسو مخې ته راوړو نو دا به یو جاری سلسله وي او ستاسو د مرستو هم ډیره مننه تاسو موږ ته هغه تحقیقونه هغه کتابونه هغه مصنف چې دوی دې لیک کړی دی زمونږ په نظر کې نه دي راغلي هغه موږ ته په سجیشنز کې په خپل کامنټس کې راته وایي.